ګرانو کتونکو د یو زمانې خبره ده چې یو ډیر غټ پهلوان و. دی د خپلې تنګدستۍ او د بیروزګارۍ څخه ډیر سخت پریشان و. د خوراکي نس غټ و او لاسونه یې خالي و. یو ورځ د خپل پلار سره د خپلې تنګدستۍ شکوه وکړه او د پلار یې دا اجازت وغوښتی چې پلاره ماته اجازت راکړه چې زه په سفر باندې روان سم. پلار یې ورته وویلې چې زویه د سفر خیال د خپل ذهن څخه وباسه. پیسه او دولت په منډو په ترنډو نه پیدا کیږي. لالچ او حرص د خپل ذهن څخه وباسه، په دغه کې به ستا فایده وي. دا زوی و پلار ته وویلې اولنۍ د سفر ډېرې فایدې ښولې دي. د سفر سره د انسان زړه تازه کیږي، د تاریخي ځایونو د کتلو موقع میلاویږي او په سفر کې د دوستان سره ملاقات کیږي. نوې او نادره خبرې انسان زده کوي او د مختلفو ښارو د کتلو موقع میلاویږي. د مختلفو ښارو او د مختلفو خلکو د رسم د رواج معلومات هم سړي ته کیږي او په مال کې نفع راځي او د نوي خلکو سره جان پهچان هم بډایویږي. دا پلار یې ورته وویلې چې بالکل زویه د سفر فایدې خو بې شماره دي، لیکن سفر هغه څوک کوي چې هغه د سفر قابل وي. په دې کې یوه ټولۍ د سوداګرانو د وي چې هغه د ورځې په یوه ښار کې وي او ماښام په بل میدان کې وي. دوی چې هر ځای هم موجوده وي د دنیا د نعمتو څخه فایده اخلي. او دویمه ټولۍ د عالمانو ده چې هغو ته د خپلې خوږې ژبې او د علم په وجه سره هر ځای په عزت باندې کتل کیږي. او دریمه ټولۍ د ګلوکارانو ده چې د هغو اواز دومره ښایسته وي چې په دریا کې روانې اوبه او په اسمان کې التلې مرغان ودرېږي. هغو ته د ډیر په قدر په نظر باندې کتل کیږي. او څلورمه ټولۍ د هنرمندو خلکو ده چې هغه په خپل مهنت باندې خپل رزق ګټي. نو زویه چې څوک خلک په دا څلورو ټولۍ کې نه وي، هغه چې په سفر باندې اوځي دوی ته صرف او صرف مصیبت میلاویږي، فایده نه ورته میلاویږي. دغه نه بعد دا زوی و پلار ته وویلې چې بابا د عقلمندو خلکو قول دی چې که د چیرې رزق په قسمت لیکلی هم وي د هغه دپاره کوشش کول ضروري دی، او که د په تقدیر کې مصیبت لیکلی وي د هغه څه د بچوېدلو دپاره منصوبه بندي جوړول دا هم ضروري ده. نو په داسې حالت کې چې زه یو طاقتور فیل باندې د حملې کولو او د خوفناکه شیر د پنجې د ماتېدلو جرأت لرم، نو باید چې زه هم پر سفر باندې وځم. زما څه نوره دا مفلسي او تنګدستي برداشتېږي نه. زه تاسو دا درخواست کوم چې ته زما دپاره دعا وکړه. د دا خبرو نه بعد څو ورځې بعد دا زوی په سفر باندې ووتی. په سفر باندې چې روان سو څو ورځې نورې تېرې سوې. په مخ کې دوی له داسې دریا راله چې د هغه اوبه په ډېره تیزي سره روانې وې. د دریا اوبه په دومره تیزي سره روانې وې چې غټې ډبرې به هم د ځان سره وبهیولې او د دا خوفناکه دریا اوازونه د لیرې ځایګي څخه خلکو اورېدل. دی چې د دریا کنارې ته راورسېدی نو خلکو د دا دریا د تېرېدلو دپاره د کښتۍ والا ته به پیسې ورکولې، چونکې د ده په جیب کې نه پیسې وې، نه د چاندۍ سکې وې، نه د سونې سکې وې. نو ده د منت سمجد څخه کار اخیستلو کوشش وکړي. دا کښتۍ والا یې ډېر منت سمجد وکړ چې زما سره پیسې نشته، ته مهرباني وکړه ما په دا کښتۍ کې او د دریا بلې خوا ته مې ورسوه. د کښتۍ ملا د ده هېڅ خبره نه ومنله او کښتۍ کې نور خلک کښېنول او روان سو. ده له ډېره سخته غوسه ورله. د کښتۍ والا ته ناره وکړه چې دا زما چې کوم لباس ما اغوستی دی که ته چیرې دا اخلې د پیسو پر ځای نو ما هم د سره بوځه. کښتۍ ملا چې د ده لباس ته وکتل نو لالچ یې وکړ او کښتۍ یې بیرته وراکاټه کړه. نو چې کوم وخت کښتۍ و کنارې ته نږدې سوه دا پهلوان د کښتۍ والا راواخیستی د مځکې ووایي. د کښتۍ د ملا کوم ملګری چې و هغه هم پهلوان دپاره د جنګ دپاره رالی. پهلوان هغه هم ټیټ ووایي. دا دواړه چې پهلوان وولو نو دا دواړو ته دا سبق میلاو سو چې د پهلوان منت سماجت ته شروع کړي چې موږ ستاسو پیسې نه غواړو، موږ ستا بغیر پیسو په کښتۍ کې کښېنوو او رابلې خوا ته دې رسوو. نو پهلوان خدمت یې شروع کړي، د هغه یې خوشامد شروع کړي. پهلوان یې په کښتۍ کې کښېناوی او کښتۍ روانه سوه. د دریا په مابین کې خلکو یو داسې ستون جوړ کړی و چې هغه د طوفان یا د ډیر باران یا په داسې حالت کې چې کښتۍ ماته سي نو دا ستون باندې د خپل ځان د بچاوېدو دپاره پر دا باندې کښتۍ تړی سي. د کښتۍ ملا دا اواز ولګوئ چې کښتۍ خرابه ده
په تۍ کې به یو زورور یو پهلوان سړی ځي د کښتۍ به پر دا ستون باندې تړي د څو منټو دپاره چې زه د کښتۍ مرامت وکم. دا پهلوان چونکې دا خبرې ویرې سوې نو خلکو دته منت سماجت وکړي چې ته ولاړ شه پر دا ستون باندې دا رسۍ ونیسه او ویې تړه، موږ به دا کښتۍ دلته په دریا کې جوړه کړو. پهلوان ساده بولا سړی و، دی ولاړی د رسۍ یې د ځان سره واخیسته، پر ستون باندې ودرېد او د کښتۍ رسۍ یې هلته ټینګه ونیوله. لږ ټیم تېر سو، د کښتۍ ملا هغه رسۍ پرې کړله او دی هلته پر ستون باندې پرېږده او کښتۍ روانه سوه. پهلوان پر ستون باندې یکې تنها پاته سو. 2 ورځې تېرې سوې، پهلوان پر هغه ستون باندې پاته سو. آخر کار دله خوب رالی. په خوب کې پهلوان راڅکېدی په دریا کې رایله سو. د ده ژوند باقي و، د دریا د یو کنارې خواته ورسوی دی چې په اوږ کې رالی دی، پر کناره باندې پروت و. نو د آس پاس د آبادۍ د تلاشي کېدلو کوشش شروع کوي. لږ ولاړی دله یو کلی په مخه ورغلی چې په کلي کې خلکو د اوبو دپاره هم پیسې ورکولې. هلته یو څاو، د هغه څاه څخه به خلکو اوبه راکښلې او پیسې به ورکوې. دی ډېر سخت تږی و، نو د سره پیسې نه وی. دلته د روبه څخه کار واخیستی، لیکن خلک بیخي ډېر و، دی یې ډېر مضبوط وټکاوی. دلته چې د ده کار نه ووتی، دی برته پر لاره باندې روان سو. په لاره باندې چې ولاړی، دله یو قافله په مخه ورغله. قافلې والا پر دی لاره باندې تېرېدو چې پر هغه لارې باندې غلاوې زیاتې وې. نو ده د قافلو والا ته دا یقین دهاني ور وکړه چې زه ډېر غټ پهلوان یم، زه د 500 خلکو مقابله یکې تنها کوی سم. قافلې والا پر ده باندې بروسه وکړه، ده ته ډوډۍ ورکړه، اوبه یې ورکړې او خدمت منت سماجت یې شروع کړو. ده ډېره زیاته ډوډۍ وخوړه، ځان یې اوبه کړي. ډوډۍ یې دومره ډېره وخوړه چې ده له خوب ورغلی. ماښامګر د قافله د ده په حفاظت کې د ده په یقینداني باندې یو ځای یې پړاو واچوی او دی هلته بیده دی. د دا قافلې یو سپین ږیری سړی چې کوم وخت تېرېدی او ده ته یې وکتل چې دی بیده دی. موږ د ده په بروسه باندې د قافله دلته پړاو اچولی دی. نو یې خپل ملګري راوبولو، دوی ته یې ویلې چې زه به تاسو ته یو کیسه وکړم چې یو غریب سړی و، د هغه سره پیسې ورسره وې. دا پیسې دومره ډېرې وې چې دله د دا پیسو د وجې خوب نه ورتلی. دی به ټوله شپه دا پیسو ته ویښ ناست و. نو ډېرې شپې تېرې سوې، هره شپه به دی دا پیسو ته ویښ ناست و. د دې دپاره د یو بل دوست راوبلی او دوست یې وویلې چې نیمه شپه به ته ویښ ناست یې، نیمه شپه به زه بیدېږم او نیمه شپه به زه ویښ ناست یم، بیا به ته بیدېږې. نو داسې به موږ د دا پیسو حفاظت وکړو. دا دوست چې خبر سو چې دا د پیسو حفاظت شروع دی، نو چې کومه ورځ دا سړی بیده سو، د پیسې راواخیستې او دغه ځای یې وتښتېدی. دا سپین ږیري سړي د خپل ملګرو ته دا وویلې چې دا سړی کیدای شي د غلو سره ملاوي، ځکه دی داسې بېغمه دلته پروت دی. په دغه کې زموږ تاسو خیر دی چې موږ دا سړی دلې پرېږدو او ولاړ سو. نو سهار چې دی راپورته سو، قافله د خپل ځای ستللې وې، د یکې تنها بیا پاته سو. ده ته چوکې راسته هم نه میلاوېده. دی روان په یو ځنګل باندې ګډ سو. په هغه ځنګل کې یو شهزاده د ده خواته رالی چې هغه په ښکار پسې راوتلی و. ده په ځنګل کې لوی بغارې ولې. شهزاده د ده بغارې واورېدی او د ده خواته رالی چې ولې بغارې ویې. د خپل داستان ورته سناو کوي چې زه داسې په سفر باندې راوتلی یم، د مفلسي و، د تنګدستي د وجې او داسې زما سره داسې دوکې وسولې. دا شهزاده د ده کهاني چې واورېده، پر ده باندې رحم رالی. ده ته څه پیسې ورکړې چې دا پیسې واخله او کور ته ځان ورسوه. څو ورځې سفر د کولو بعد دی کور ته راورسېدی. پلار چې دی ویل دی د الله پاک شکر یې ادا کوي. نو د پلار زوی چې کوم وخت په ډوډۍ باندې سره ناست و، دا زوی و پلار ته خپلې کیسې شروع کړې او په دې کې سار سو. دا پلار و زوی ته وویلې چې زویه ما ته وویلې چې په دا څلور ټولۍ کې کوم وخت نه ته سفر مه کوه، په سفر کې به تا ته صرف او صرف مصیبت میلاویږي. نو دا زوی و پلار ته وویلې چې پلاره که زه چیرې په سفر باندې نه وتلی، ما سره به دومره پیسې نه وای جمع سوي. پلار ورته وویل چې هر ورځ جمعې نه وي، که پر تا باندې دا شهزاده نه وای پېښ سوی، ستا سره به یې ورکړي هم نن نه وای. دا خو د الله پاک پر تا باندې کرم وسو چې تا ته دا شهزاده در میلاو کړي. نو ګرانو کتونګو د دې سره دا کیسه ختم سو. امید لرم چې دا کیسه به تاسو ته خوند درکړي، د دې څخه به تاسو یو سبق زده کړئ. دغه رقم مزیدار کیسو دپاره زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو د خپلو ملګرو سره شیر کړئ. په بله ویډیو کې به سره غواړو. د هغو پورې خداحافظ، د الله په امان.